बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, अस्सलाम वालेकुम। कोई देखे या ना देखे, शबीर तो ज़रूर देखे। जी ना जिन का तासु के रहती वक्त के जब मौजूदी माँ पा मठ मोगल खेल सदर गड़े की यानी चि मुमन डैम सरा मुगदलता दी वक्त की मौजूद हूँ। दो कालों ना सैलाब से तेर से कम कम सैलाब रागल हो आगे चम दे पुल लड़खड़ो नगा पुल दवा जिसे कम दे उस किश्तों के खल का सफर है कि खल को रटर घट तकलीफ थे नोदल तम सरा दाकसान मौजूद दिन दी दा रोड बंद खड़े दे मशरान मौजूद थे अगली सरबा खबर को दे बारे की। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम, सर समझना शुक्रिया। दा रोड खुद बारे के बंद है का ना चले का दो काले उशो मतलब दा दे देखल को तड़ी घट तकलीफ थे ना पूरी ओड़े उस दो ना कार न दे आ मतलब दा जो सो ओड़े रा ले नो जो ओड़े रा ले बिही बचे कम दे किश्त ही नशीत ले ले नो बे जग उस को ला उब कम ही दिखा ना बे उड़ी के ज्यादा शिनो सरत ले नशी दगा دا کیشته کارم بنشي او مطلب دا خلکو ته ډېر غټ تکلیف دی باقي چې کم دی حکومت څه دونه وسایل نشته چې دا دوه تنبیه دي چې دغه سیټ کې او نو دوه کال نشه کم دی موږ ته دي هغه عوامو ته دي غلط دي دوه د تکلیف دی لکه زمونږ دغه چې کم دی رابطه کړتي بل سره رښتې دي دغه دي کنه نو دا ټول رابطه کړتي نو په دې وجه باندې چې کم دی موږ دا روډ بند کړی دی او چې موږ سره خبره نشي به حکومت او وی چې کم دی استا او د دې حل نه راوته کنه نو موږ دا غي پوری دا روډ چې کم دی نه آزاد وو بیا به میته جاج کو بیا به هم کو بیا به هم کو زه تاسو ته خبر کوم چې څنګه تاسو وی چې سو پوری دا موږ ته دا پول د دې د غني را کړی نو موږ دغه احتجاج ته قرار ساتو علاقه با وست دي تړلې علاقه دي هغه که تاسو وی دی یاره سواد دا د تنګینه والا د سواد پورې علاقه دي لکه نږدې نږدې خو مې را شو دغه هغه را بازوي شو له لکه وسته ټیشن کورونی زیارت کړي دي ابازي دي هغه پرانګ ور دي پیښو دي نو دا ټول چې کوم دی دا ټول غټه علاقې دي او مطلب دا چې ټول رابطه کړتي دا علاقه چې کوم دی د شبکدر نه دا روټ راغلی دی نو تنګي او د شبکدر چې کوم رابطه دي د دوه کالو نه دا رابطه ختم شوې دي او دی وخت کې دا خلک په دې کښتو کې سفر کوي نو د ډیرو خلکو دا دغه چې کښتیم پکې ووري نو خلکو ته پکې دا تکلیفات هم دي د مشران موجود دي هغه سره په خبره کې. السلام علیکم. وعلیکم السلام. اجي صاحب دا نن چې کوم تاسو دا احتجاج کړی دی جی په اکل تاسو ویل غواړي دی اله جی دا دوه کال اوسه زمونږ دا پول پرې وته دي د تنګي دا بازو د شبقدر د مټې د خلکو ته غوند د تکلیف ته اکثر دلته کښتای ووري زنانو ته تکلیف ته زمونږ مړې ژوندې تکلیف ته بجلی نشته دی پول هم نشته دی دا دوه کال اوسه مونږ دا سر تندې و خو زمونږ مشران په ډډه باندې نه وړي چې آیا د غړای د مټې د بازو د تنګي د بازو زیارت کلی د دې خلکو تکلیف شته یا نشته یا څوک شته یا نشته د اوډ د پاره ار سړی دلته موږ ته ولاړ جی خو چې زمونږ یو مسله راشي نو زمونږ یو مسله نه حل کیږي موږ ته د پول غټ تکلیف ته غټه بې عزتي ده زمونږ د زنانو د سړو د وړو غټه بې عزتي ده جی موږ ته دومره تکلیف ته چې زمونږ مړې ژوندې جی تک اخوا کټ شوی دی دی خوا کټ شوی دی دوه کاله وشو موږ روډ بند کړو دلته اے سی ډی سی راشي جی موږ پول برابرو دلته د ډیم مشران راځي پول برابرو دا غینه چې کم دی پول منګه روډ آزاد کو چې روډ آزاد کو سباله به ایسم نه جی به مسلې زمنګه ختمه منګه د تکلیف ډیر دی منګه راکویز غواړو منګه مهرباني وته وی چې به زمنګه دا کم مطالبه ده منګه د دې د پاره زو سوراب می جی دوت می دا بازو اغړې میګان قیم شاه اول سید زو اسلام آباد ته تلم په خپل باندې سیدا سیکرټریټ کې موږ ثابت اور دی پول لپاره ساز کړی دا ناسی او ته پنارم تیر کړی دی جی او زه ته دا قسم غرم چې موږ مازیګر ما خام روټای خوړلې دا ثابت اور اس کې روټایم نه خوړی دی پول لته لیو صحیح ده کنه موږ ته وی چې پول بوشي په 2010 کې موږ ته دلته کیشتای تړلې شوی وی لپ تړلې شوی موږ ته چې رسای موږ سره خپل شته دی جی صحیح شو موږ ته مهرباني وکړي موږ ته منځوري وکړي موږ به دې قام لرګی راولو په دې بیکی دغه چې پیاده پول مونږ ته تیار شي ویل ټیک شو جی دا غیم دا مطلب دی چې دا 15 میاشت دا اغه خبرې چې مونږ تلی سوراب می دوت می زو قیم شاه اول سید اسلام آباد ته سیکرټریټ ته تلی جی دا غیم سپاته ونه لګی دا مونږ اړ نه مونږ چاته وجاړو چاته سوال کو چاته پریاد کو چې به زمونږ دا پریاد باور چې دا مسله زمونږ حل شي مونږ د ځان د پاره نه مونږ ټول قوم د پاره لګیو چې بې دا مسله زمونږ د پول ال جی موږ ته د یو پولو تل جی ټرک دی پینځي خو چې سره دا موټر او ریشکا پیځي زمونږ په مړ ژوند دی زمونږ خدا قره کوست دی صحیح او جی ډیره مهرباني. السلام علیکم. وعلیکم السلام. بابا دا نن تاسو دا احتجاج کړی دی پول په باره سره دی کې تاسو ویل غواړئ دی کې جی موږ دا ویل غواړو
چې دلته د سین باندې دا پولو دا وران شو او وران داسې دی چې دوه دي درې تنبی وړي د سین او لکه زمونږ حکومت ته مثال که پاکستان د دنیا دغه دولت هم شته شکر دی هر څه شته او سړی نشته چې راشي دا جوړ کړي او دویم نمبر خبره دا ده چې دلته زمونږ زنانه دی کښتو کې یریږي په دې وتلی هم نشي نو بیا په بټاګرام او په کانګړه او په دې علاقو ځو تنګي کې چې مړی ژوندی وي اسې ځکه چې موږ اوس د افغانان یو پاکستانیان یو هغه مړی ژوندی بیا موږ په دغه راتاویږو په میرزا ډېر او په کانګړه او په بټاګرام په دې ځو بله دا خبره چې دلته دا غریب خلک دی سیلابونه هم ولي او چې دلته ورشي 500 روپۍ موټر سیکل دي او 10 روپۍ سړی دي دا غریب سړی کوډی شي دا به یو ورځ ورته سړی به لاړ شي نو روزه به دا سل او شپږ شلي روپۍ څوک لګي د پینډۍ ټیکټ دي.